د جهانګیر د فین لپاره ډیر زیات د خوشحالۍ او پیغام چې یو نوی فلم نوم یې ناون شوی چې ستاسو سره ما په هغې باندې ویډیو کلې وه. د را فلم نوم دی عشق لیونیه. دغه په اول در سره یو څو خبرې کول غواړم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو پښتنو د نوې ویډیو سره یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر. ډېر کتونکو زمانه سوالونه کول چې یو څو فلمونو نومونه اناون شوي دي چې یاره په هغې کې جهانګیر خان کاسټ یا نه دی کاسټ. نن چې موږ د کوم فلم په حواله خبره کوو عشق لیونیه چې د ارباز خان په ډایرکشن کې به دا فلم کېږي. او د دې فلم دا هم ویلې شوي دي چې په دې کې جهانګیر خان د ارباز خان په ډایرکشن کې ایز اے هیرو کاسټ شو او په دې فلم کې به هیرو وي. او د دې فلم نن قریب ریکارډنګ به سټارټېږي چې د هغې څه اطلاع څه انفارمیشن موږ ته راځي هغه به در سره شریکوو. ټولو کتونکو د سپیشل خواست دی چینل چانه سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرے او د غنټي نشان ور سره وای چې دا سینو ویډیو تاسو ته واخ واخ ملابېږي. نوې کتون کې هم ډیر راځي زموږ چینل ته وزټ کوي ویډیو ګوري او د سپیشل خاص ته چې چینل سبسکرائب کرے او دغه شان نوې ویډیو غانې زه کوشش کوم چې تاسو د فاره ویډیو کو د شوبیز دنیا کې فلمی دنیا کې عشق لیونیه چې د دې فلم د نوم اعلان هم شو چې د دې فلم کہانی ډیر وخت فزه بدایو يم چې جنگریز خان سکرپټ رائټر دی د دې فلم او د دې فلم سازان دی علي خان اسیم جان چې فلم سازان یعنی مطلب دا چې پروډوسران دي دغه فلم چې د فلم نوم هم بهترین دی او هدایتکار ارباز خان دی. نو ارباز خان وړوکي اختر لپاره هم یو ښه فلم ورکو دغه اختر لپاره هم یو بهترین فلم ورکو. نو توقع دې ساتو چې دغه په شان محنت کې دا فلم هم وشنو د دې به ډیر زیات مذهبي او ډیر زیات ولی چې په دې فلم کې ارباز خان جهانګیر خان شاهد خان دلی په فلم کې هم هیرو واغستو ارشد خان شاهد عثمان ایز ای هیرو په دوو فلم کې کاسټ کو واغستو او شاهد دلی پروډکشن والا هم په دوو فلمونو کې د ایز ای هیرو کاسټ کو صرف ارباز خان ډایرکشن پاتې چې پاغه کې هم د ایز ای هیرو کاسټ کو ورې چې دوه هیروګان به په دې فلم کې ارباز خان او جهانګیر خان چې د فلم نوم ماته ډیر زیات بهترین ولګېدو عشق لیونیه. کتونکي به راته کمنټس کرا کوي چې نوم څنګه دی او جهانګیر خان چې څومره کتونکي دي څومره مینهوال دي هغو زموږ نه دغه غوښتنه کول دغه سوال به کوو چې یاره دا فلمونو اعلانات وشي چې په دغه کې جهانګیر کاسټ یا د زهیرو یا د ویلن د پاره نو بالکل په څو فلمونو کې نه دی کاسټ. په دې یو فلم کې کاسټ چې په دې کې جهانګیر خان به د سیکنډ هیرو کریکټر کوي او کتونکي به په غاټه پرده باندې ډیر زر انشاءالله ګوري او توقع دې ساتو چې ارباز خان د ډایرکشن کې انصاف وکړي او یو بهترین رومانټیک فلم جوړ کړي. دا نوم داسې دی چې عشق لیونی چې یو رومانټیک نوم دی. نو فلم هم پکار دی چې یو سسپینس وي لو سټوري د کور کہانی یو بهترین لیکلی شوي. نو په دغې باندې دغې نو پس لوک هم پوسټر ریلیز شوی دی او د فلم نوم هم ښه دی او کا جهانګیر خان د ایز ای هیرو کاش میدر جوړو ستاسو خوښي اوس ما درا کې اجازه تر الله فهمه.